ګرانو دلګو بیا هم خره غلاس او په دې برخه کې مونږ سره د ولسی جرګې پخوانی غړی مولوی عبدالرحمن رحمانی هم یوځای شو. رحمانی صاحب تاسو هم باسته خره غلی ستړي مشه که د دویمه برخه لتاسو سره پیل کوم. زلمی خلیلزاد په راتلونکو څو ورځو کې د افغان سولې لپاره په یو نوي ماموریت راوځي، ستاسو ارزونه له دغه نوي ماموریت څخه به څه وي؟ از تکرار مکررات است که بارها سری از میزهای مدور خصوصا از میز شما هم بحث های داشتیم. کلید صلح و جنگ در بیرون افغانستان هست که کلید گم شده هست. ما در سراغش هستیم که چه قسم پیدا کنیم. آقای خلیلزاد از حسن نیتشان ما صدها بار تشکر میکنیم که اگر واقعا به خاطر حل معضل چند دهه افغانستان این ماموریت واقعی و راستی را از طرف آمریکا داشته باشه تشکر میکنم، اجرش علالله. اما از نشست های پای همه هفتم بارش که ادامه هفتم است، بله، ما چیزی را به دست نیاوردیم که حلال مشکلات مسائل افغانستان باشه. اگر یک تعداد دوستایی که در اونجا شرکت کردن میرفتن هرچی بودن خوشبینی دهی داشتن که حداقل سرنخ خوب پیدا شد که ما برای فعلا از یک آدرس مشخصی یا طالبه ها رو با آدرس مشخصی میشناسیم، با اونا بحثایی میکنیم، ولی گفتگوهایشان اونمون گفتگوی روز اول است که تیر آخر را در اول گفته بودن، اینها در هدف زده بودن که ضرب الاجل برای خروجی مثال نیروهای خارجی باشه و حکومت نحویش چی باشه. سری همون گپ ها هم بحث است، بنبست هایی که در پیش رو میه یا ناراضی هایی که در اطراف افغانستان کشورهای همسایه هستن که ظاهرات رو دارن او هنوز بجای هست. خواست دولت که در رأس دولت دولت مردان ما قرار دارن، اینا اماره مو گپشان هستن که باید نشست بین افغانی باشه و او هم بعدن باز وکی یا تاپی مهر سیهی از طرف دولت رو داشته باشه که در رأس قوای ثلاثه سرقومندان علاق قرار داره، همون گپ هست. و اگر فکرتون باشه تعدادی از دوستانی که در اونجا شرکت کرده بودن یک تعدادشون گفتن که ما خبر نبودیم، ما چون در کدام کشور بودیم برای ما تلفن آمد که بین شما در نشست پنجم ششم یا هفتم خبر هستیم. خب و تعداد دیگری هم که بازگشتن شما معلومات دارن هم از جای ما در جیران هستن، از طریق میزهای مدور ما نگرانی های خطرناکشان نشون دیدیم از نشست ها. تعدادشان خصوصا طبقه اوناس ما خانم ها گفتن که بله هنوز هم از فکر طالبانیشون اونها برنگشتن، چی فایده از نشست ها؟ اینی گپار هم تکرارن ما شنیدیم. بالاخیر مجموعه همین نشست ها را و نتیجه ایش را چی ارزیابی میکنه شما؟ به فهم من ممکن دوستا با ما همکار باشند در راستا، هنوز ما در خم یک کوچه ایم. در ابتدای همون بحث استم که چه قسم صلح در افغانستان بیه؟ بله این هشت ماده ای که به نام یک اعلامیه پخش شد این خود صرف یک تبادل نظر بود. سانایگزه در حال در تویترش نوشته نکرد که این گپای ما جنبه عملی نداره، این صرف یک اعلامیه هست، نظر هست، یعنی هر لحظه و هر جزش و هر گفتمانش قابل تغییر هست. خدا خدا بین الافغانی خبر و مسئله و چه سانایگزه پاره ولی دیجی دا یوازی خبری و کم عملی جنبه نلری. اگه خبری چی دا امریکایان و طالبان و ترمنز روانی دی پا دی که فکر نکوی چه ابهامات دیر دی؟ ببینین اگر این گفتمان های بین الافغانی باشه این فشورده یا زاده یا تولید شده از همون گفتمانه هایی است که باید در بین طالب و امریکا صورت بگیرنه. حالا یک سوال ساده، این صلح برای افغان ها هست یا برای اون طالب های قطر و امریکا است؟ یک سوال. اگر صلح برای مردم افغانستان، برای 35 میلیون افغانستان باشه، جمع حکومت، جمع احزاب، جمع جریان ها، جمع سیاسیون، جمع علما، جمع جامعه مدنی، جمع طبقه اوناس، جمع محصلین، پس او گفتمانی که مثال طالب با نماینده های امریکا در یه هفت بار داشته چی فایده برای ما؟ از جزئی از جدای اون نشست ها رو هنوز برای مردم افغانستان که این طرف هم جانب معامله ایشان دولت است با دولت افغانستان شریک کرده نشده؟ یک. دوم، اگر فکرتان باشه امریکا در این نشست هایشان موضع‌گیری های زید و نقیض داره، یک بار خود امریکایی ها نگفتن که بله توافق صورت گرفته برای خروج نیروهای خارجی روی یک جدول زمانی، بعد خودشون رد کردن.
دویون بار که فشار آمد سری آقای خلیلزاد، آقای خلیلزاد بسیار به دروشی در تویتر خود نوشته نکرد که آمریکا در پی خروج خود نیست که خود را از افغانستان، او در پی آوردن یک صلح است که اون صلح خروج آدم خروج ما را تضمین بکنه. دو سیوم دین روز سرانطور آمریکا رو شما نشوندین اعتراضش را که گپش عملی هم هست که تا 18 ماه دیگر را گپ خروج را شما باید نگوین، طالبان از ما تقاضا نکنه که از افغانستان برن. و د ناتو سرمنشیم این خبره کړی ده چې دلته چې کوم توافق کیږي دا په سوله کیږي، نه دا چې د خر د زواکونو په اخراج باندې. خو ولې د طالبانو تاکید بیا ده چې باید زواکونه ووزی؟ تعلیق محال بالمحال است. نه طالب ها میگن تا زمانی که خارجی ها نبراین یا یک جدول زمانی رو برای اقناع ما اینها تعیین نکنن ما به صلح آماده نیستیم. از این گپ‌ها فهمیده میشه که جنگ بسیار خطرناک زرگری هست که هنوز ملت افغانستان هم در ابهام است و این دوستای دیگری که بسیار به شوق میرن که حالا ما در روسی میریم و در مثال مسکو چکر میریم، در قطر میریم، فلان میریم، یک تعداد اونها بسیار خوش هستن ولی که برمیگردن میفهمن که خب از این نشست چی فایده و این نشست بین افغانی هم نیست و هیچ درد هم دوا نمیکنه. حتی کسایی هستن که برن وزن طالب را ببینن باور به خدا بکنن. این از طریق یعنی میدیاتون من میگم، جای دیگری هم گفتیم، یعنی من نشست های چند جانبه ای که به نام نمایندگان احزاب و فلان و فلان و فلان دوستای ما میره حفظ و حرمت برای اشخاص و جایگاه شخصیشون جز از این که جایگاه جانب مقابل قوی بسازه و اونها را برای باج گرفتن قوی تر بسازه دیگر فایده ای برای مردم افغانستان و ملت افغانستان نکرد. من با جنبندی که به تاسو پامدی باندې راګرز چې موږ مطلوبی نتیجه ته رسوي دغه سی خبری او د دې حلاره وسیو چې موږ د مذاکراتو په نتیجه کې وی مطلوبې نتیجې ته ورسیږو راګرزم. منګل صاحب تاسو څه فکر کوئ کومې خبرې چې روانې دي او مخکې ور باندې رحماني صاحب بحث وکړ، اساس صاحب ور باندې د موضوعاتو باندې بحث وکړ، مطلوبې نتیجې ته رسید؟ مننه کوم د مولوی صاحب او اساس صاحب خبرو سره موافق یم. ټول سره بعض مسایل شته چې موږ د خارجیانو نه ګیله نه کوو ځکه هغه خو پردي خلک دي، د خپلو نه ډېره ګیله کوو. ارګ قسم قسم کنایې وړاندې کوي چې کله ور وایي چې موږ په د سولو په خبرو کې هیڅ جریان کې نه یو، کله ور بیا وایي چې نقطه په نقطه یې موږ سره بیان کیږي، کله ور یایي چې که د صلح د دولت د منځه وړلو په حساب موږ بې په مقابل کې ودرېږو. دا هغه مسایل دی چې موږ یې هم ګچ ګول کړي یو او ملت یې هم په تشویش کې اچولی دی، تر اوسه پیری په سر او بیخ څوک نه پوهېږي. همدغه ابهام دلیل کراته وایي ډاکټر صاحب؟ دلیل یې دغه دی چې ولسمشر خپله هغه مسایل ول ملت ته نه وړاندې کوي چې زه دا وایم امریکا دا غواړي، خلیلزاد دا غواړي، طالبان دا غواړي، ولې نه وړاندې کوي؟ دا یو تشویش دی د خپلو خلکو نه، موږ تشویش لرو د خپلو رهبرانو نه، موږ دغه ګیله لرو چې ولې ملت په جریان کې نه اچوي. دا سوچ د پردي تشا څه شته خو ویل کیږي نه خبره دغه ده. دویمه خبره دغه ده چې خلزاد هم افغانی دی او هڅې موږ تقدیروو، موږ مننه ورڅخه کوو. هغه هم بعض مسایل دي چې باید چې د سیمې هیوادونو ته لاړ شي، باید ولایتونو بعض مطرح څیرې شته چې غوسره مسایل مطرح کړي چې څنګه دا مسایل باید حل شي او آیا دغه قرباني اوس موږ طرفه غواړي ورې کړو که ورې نه کړو. زه خو پخپله په دې ارم یم چې موږ باید ډېره قرباني ورکړو خو سوله غواړو، ول ځکه زه وینم چې موږ افغانان د بل چا په لاس کې لوېدلي دي، د موږ په مقابل کې استعمالوي. یو ځل چې سوله رامنځته شي بیا موږ کولی شو چې هغه کوم زیان مو کړی دی هغه جبران کړو، موږ کولی شو چې هغه کومه معامله مو چې د سولې په برا کې کړې ده هغه بېرته فوراً جبران کړو. دا په اسانۍ سره کېږي. اما زه ډېر مسایل وینم چې نه امریکا په دې خبرو کې صادق دی نه د سیمې هیوادونه په دې کې صادق دي، پخپله د موی افغانستان حکومت هم په دې مسایلو کې صادق نه دی. زه په دې سل په سلو کې باوري یم او دلته اوس هم درته وایم چې طالبان به په هېڅکله اوسنی حکومت سره یو ځای نه شي تر څو دریم
ځای رامنځته نشي. تاسو مخکې مو اشاره کړې یو دریم حکومت یا یو دریم قوت به رامنځته کېږي چې بیا بالاخره طالبان او امریکا په دې باندې توافق ته رسېږي، دریم به څه شي؟ ادب ما نه دا چې په افغانستان کې موږ داسې کم خلک هم لرو، داسې څېرې هم لرو پېژندل شوي چې تر اوسه پرې نه دولت سره خوا وړې ده، نه دي طالبانو سره وړې ده، نه دي امریکا سره وړې ده. په د افغانستان په خواخوږۍ کې خپل هلې ځلې کړې دي چې هغه به یو پنځه شپږ کسه وي، لس کسه به وي، کولای شو چې هغه رامنځته کړو چې هم د طالبانو قناعت پاسل وي، هم د حکومت دلته خو یو باس د انتخاباتو هم دی. کله نه چې د سولې خبرې تودید او د انتخاباتو څومره ورنږدې کېږو دا مسایل هم یادېږي چې که سولې ته لاړ شو که انتخابات ته لاړ شو. او دغه د دریم قوت خبره چې تاسو کوئ دا خو بیخي هغه د دریم د یو بل حکومت مسله مطرح کېږي چې یو بل حکومت راشي، هغه که د یو سرپرست حکومت په شکل کې وي که د یو موقت حکومت په شکل کې وي، چې طالبان راشي بیا دمغه حکومت سره وغږېږي یو کینې. دا ما نظر نه دی چې زه وایم چې باید رامنځته شي، دا هغه څه دي چې ما اورېدلی دي او دا هغه څه دي چې هغه خلک یې غواړي. اما زه وایم چې د افغانستان حکومت تشکیلات هم باید په خپل ځای پاتې وي، یو داسې حل لر پیدا کړو. اوس اکلن چې د څلور مسایل د امریکا او د طالبانو تر مابین چې د دوی وایي چې دا حل شي نو او افغاني ډیالوګ ته لاره وره کېږي. تعجب زه دې کوم چې نهه میاشتې په دې باندې تېرې شوې، دا څلور مسایل زه فکر کوم چې نهه میاشتو کې به څلور سمستره ټول موږ اوس پاس کړي وو، اته سمستره، حتی پنتونه به هم اوس موږ پرې شوي وو. نو خلک په دومره وخت کې د پنتونه فرېږي او دوی څنګه نشي کولای چې دا څلور مسایل حل کړي؟ کومه مسله ده؟ خو دلته داسې مسایل شته چې دلته په کل کې څلور مسایل مطرح کېږي، اما په جزئیاتو کې په دا کل کې د څلور مسایلو نه جزئیات ډېر مهم دي، ځکه په دا جزئیاتو کې داسې مسایل مطرح کېږي چې هغه د څلورو مسایلو نه ډېر اهم دي، ډېر مهم دي، ډېر ضروري دي. څنګه کېدلی شي چې هم دغه نظام په خپلو چوکاټ کې وساتو؟ ملي اردو مو په خپل حالت کې وي، نظامي ځواکونه وزارتونه مو په خپل حالت کې وي، نظام څنګه مشترک سره جوړولی شو؟ دا په هغه وخت کې کېږي چې کله افغاني ډیالوګ رامنځته شي. نو اوس موږ دغه ته منتظر یو چې کاشکې اوس د خارجیانو د منګولو نه راوتلي وای، افغاني ډیالوګ ته مو مخه کړې وای. اوس موږ دغه ته منتظر یو کله به راځي. دلته دویمه مسله ډېر وبکه نیمه دقیقه باور په خدای وکوي چې دا د سولې خبره نه وای، دغه انتخابات به درې ځل نور ځنډېدل. دا نه کېده بس نه زر بودیجه ورته پیدا کېده، دا نه زر پیسې ورته پیدا کېده، نه تشکیلات داسې زر جوړېده. دا د دغه دپاره کېږي چې دلته خبره شته چې سوله پرې سابوتاش کېږي. خبره دغه ده، باور په خدای وکوي که دا انتخابات وشوه، که دا سوله تاسو په دریو کالو کول دا په پنځو کالو کې مو ولیدله، بیا به راته وایي چې خو یو دغه دلته چې هم په انتخاباتو باندې باور نشته دی او هم د سولې په بهیر باندې هم د سولې کوم بهیر چې دا له بېباوریو سره مخامخ دی. یو داسې وضعیت نه دی چې هر چا نه دا خبره ورکېږي چې کوم لور ته لاړ شي، انتخابات وکړي او که سوله. سوله دغو ابهاماتو سره مخامخ ده چې موږ تاسو په دې میز کې ورباندې بحث وکړو. انتخاباتو په اړوند تاسو وایي چې دغه انتخابات هم یوه صحنه سازي ده او داسې حکومت وانګېرله چې که چیرې سوله راځي بیا دوی له واکه لویږي. نو کوم لور ته به افغانان ځي او بالاخره مطلوبې نتیجې ته به څنګه رسېږو؟ تاسو سره ورباندې راګرځم په حل لارو کې د بحث په جنبندۍ کې. اساس یوه مسله چې که موږ پرون دا موضوع بحث کړه چې ښاغلی عمران خان تللی دی واشنګټن ته، ولته افغان سوله باندې هم غږېږي. پخواني ولسمشر حامد کرزي په دې برخه کې یوه څرګندونه دا ده چې که چیرې دغه سوله د امریکا او پاکستان ترمنځ یوه معامله وي نو افغانان یې پر وړاندې درېږي. فکر کوئ چې سوله د یوه معاملې لور ته روانه ده؟ ګورې د افغانستان جګړه د افغانستان سوله دواړه د یو معاملې دغه کېږي. نه په افغانستان کې دلته جنګ اتلس کاله وژنه پر څه شي باندې وله؟ طالب نن ما سره کښې نه، طالب نن وایي د ښځو حقوق هم در کوم، دام منم دام منم، نو دې زه دې وژنم پر څه شي باندې؟ تا خو زما مرګ روا کړی و، ما د طالب د روا کړی ولو، دا پردی غږ ولو څه سوی ولو؟ زه وایم چې ګورې
امریکا یو داسې سیاست لري تاسو تر اوسه پر دوی په سیاست هم بېږي یوه به وار دې را نږدې کړي چې سوله ده سوله ده بله پلا بیا داسې وایي دا سوله د دې په معنا نه چې په افغانستان کې جګړه ختمه شي ځینې توندلارې طالبان به داسې ولاړ شي دا به شي نو دلته طالبان بیا توندلارې و هغه که تاسې دوی په خپله پر دې باندې بیا خپله اواز پورته کړي زلمی خلیزاد الجزیرې سره ته وویل دا په قطر کې طالبان د ټولو طالبان نمایندګي نه شي کولی دا ټولې هغې تامونه دي چې خپل امریکا یې وایي موږ ته ووایه چې ما په سولو یو څو ورځې بعد ستمبر کې به دي زه ګلې ګلزارې او بله معلومه سي نه دا په دې معنا نه ده جګړه به وي جګړه به روانه وي دا د دوی هغه زرګري جنګونه دي ابهام دلیل تاسو څه دا ما د تون مخکې چې دا د دوی هغه خپل دغه دی چې شرق او غرب تر مابین تاسو چې تر اوسه پورې دوی خپل موافقه که دوی موافقه ده ولې چې یوازې نه چې په افغانستان کې به جګړه رامېږي د هراق جګړه د سوریې جګړه نور هغه جګړې به ټولې پای ته رسېږي خو تاسو وایئ که موږ ترکیې په بخښنې سره مخکې مو په خپلو خبرو کې اشاره وکړه چې دا خو یوازې په افغانستان کې دوی اختلاف نه لري دوی خو په ټوله نړۍ کې خپلې ګټې پالي د اوکراین مسلې ته مو اشاره وکړه چې جګړه ختم شوه دا زموږ ستاسو حکومت بیا څه لپاره تماشا کوي زموږ ته حکومت ګوري زموږ ته حکومت هغه د خان کړی چې سړی یو وژی یوازې خان ته نه وایه چې څه شی دي پخ کړی دي هغه به ورته ناست بیا دا به خان صاحب بېنډۍ درته راوړي که هر شی درته راوړي ته به یې خورې موږ ډېر ضعیفه په اقتصاد باندې هم ضعیفه د هرې لارې نه ضعیفه ما ورته ته وویل ما ستا پر انتخاباتو ګوتې پرېښودې میلیونونه ډالر مصرف شو ما ورته نتیجې ته نه ورسولو خو یوه جنګیر به ډېر زر په یوه نتیجه کې هغه دوې مفکورې چې دومره مخالفې وې پر یوه میز تلویزیون نه سره کښېنستو هغه چې وی وته وی ورته کاپیر بل تل تر کاپیر بل یو ته ولته یو دی بل سره هغه راوست لاسونه داسې کښې ټینګې لاسونه سره و موږ ورونه یو دې سره نړۍ کې ورونه یو هغه چې مونږ چې په خپل مابین کې څه اختلافات درلود هغه راوست یو په بل متخام کړو دا زموږ صاحب غنام کولای شوی نه شوی کولای دوی په یوه سړي باید دعوه کوله ګورې موږ محتاج ده دا حکومت نن درته وایي چې ما پخپل ډاکټر صاحب اشرف غني چې شپږ میاشتې بغیر له زه د امریکایانو حکومتداري نه سم کولی خو معلومه خبره ده دا واضح شوله چې موږ چې هر څه راکړي زما استاد هر ورځې عملیاتو دپاره دوی مهمات راکوي دوی تیاره راکوي دوی تیل راکوي د یوې میاشتې پرله پسې هم نه راکوي هر میاشت کې ما استاد پولیس معاش راکوي د دوه میاشتې پرله پسې نه راکوي ما ته هغه د اوبو پر سر یوې خی جوړ کړې چې مر ته ګورو چې څه وخت به مر راوخېږي چې ویلې سو موږ چې ولې په د خپل نظام ما ورته درې نیم لاکه امنیتي قواوې لرو طالب اویا زره یا اتیا زره یا یو لک قواوې پرسونل به لري هغه هم په موټرسایکلو په څلور شاجوره ولې ما ورته په درې نیم لکه قواوې له یو د شلو زرو سره یا تر اتیاو زرو پورې له دې در ډار یو خو مطلب دا شی دی چې زه په خپلو ملګرو اعتماد نه لرم زما خو تاسو نه وایئ په لوګر کې دا خرجان تیرا راځي د پولیس پوسټ باندې څول په لوګر کې دا تکرار شو څول په نورستان کې دا تکرار شو څول په هر ولایت کې دا افغانستان دا تکرار شو تاسو د روسانو په وخت کې دا څه لیدلی دي خو اساس تاسو خو یو د اقتصادي وابستګۍ خبره کوي د نظامی وابستګۍ خبره کوي چې تاسو دلیل د حکومت د سکوت بولئ خو یو بل موضوع هم شته طالبان امریکا او خپل افغان حکومت طالبانو مذاکراتي پلاوی معلوم دي تر اوسه جوړ کړی دی امریکا لوخه مذاکراتي ټیم شته ولې افغان حکومت تر اوسه پورې په دې نه دی توانېدلی چې یو ټول منلی مذاکراتي ډله وګماري که څه هم افغان حکومت لوخه همیشه ویل کېږي چې موږ ډېر زر داسې کسان په دې ټیم کې ګمارو چې هغوی به په سوله کې کافي تجربه ولري دلته په داخل په حکومت کې دننه څه دي د سولې په اړوند ګورې زما تا نن حکومت نه لرو حکومت که مدلو ده ډاکټر صاحب عبدالله و څوای ډاکټر صاحب اشرف غني څوای که ډاکټر صاحب اشرف غني د سولې تایید وکړي ډاکټر صاحب عبدالله رات کی که ډاکټر صاحب عبدالله رات وکړي ډاکټر صاحب اشرف غني تایید کی که ډاکټر صاحب اشرف غني تایید وکړي جنرال دوسته مې ردی که ډاکټر صاحب عبدالله تایید وکړي اجدر محمد خان ته ردی زما اوس حکومت کاش کې ما او تای حکومت ولوده کنه ما او تا د سولې لپاره د سولې شورا درلوده ما اوس تاسو سیستم جوړ یو وزارت هم لرو د سولې لپاره ګوري زه دا درته وایم دا یو رشخند چې موږ وو د سولې لپاره وزارت دا نه ده چې موږ یو انکشافي پروژې دی یا بندونه جوړو چې وزارت ورته جوړ د سولې پروسه که ډېر وخت ونیسي نو به دوې میاشتې ګوري د وزارت د سولې لپاره جوړول یو وزارت لپاره یو بودیجه مهم پکار ده بودیجه باید پارلمان تصویب کړي هغه هم په نوي کال کې دا دوه کاله بعد دا یو اختارونه چې موږ حکومت یې چا ته ورکوي چې وروره که ته دی کوې نو زه دی درسره کوم کنی اصلا د سولې لپاره د سپتمبر په اول ورځو کې به موږ یو بدلون ته
خدای دې نه کوي چې هغه بدلون راشي چې زموږ د افغانانو په زیان باندې تمام شي. خو موږ مجبور یو چې په سپتمبر کې به موږ بدلون په افغانستان کې وینو. دا د دنیا توافق په سپر سوی ده. هغه نو که داسې بدلون ونه شو که هغه د بن سیوان چې خلیلزاد به راته بن سیوان شي که واقعاً به یو وطن دوست شي او بیا به هغه بدلون چې لکه موږ ته ویل دي چې کابل کنډوالې کنډوالې شو، قوم پر قوم جنګ شو، کور پر کور جنګ شو، هغه بدلون به موږ ته راولي. که به دغه بدلون راشي چې بیا به موږ یو آرام خوب وکړو، په کور کې به آرام وګرځېږو. خو دا به موږ باور کم یو دی ستاسو؟ زه ولا خو بې باوري د افغانستان خلکو زه باور ډېر پر ده بن سیوان چې موږ ته یو تکرار شوی ده پر هغه باندې لرم. دا اوضاع چې ګورم، دا حالت چې ګورم، نو ما ته هغه د بن سیوان حالت چې راپه یاد شي دغه رقم حالت یعنې تاسو بېرته کورنیو جګړو موږ زه ډېر ګورې موږ کورنیو جګړو ته تاوس سره ولاړ اوس موږ ولاړ پکتې دومره ده امریکا وایي زه په خپلو پوځیانو ته باسم د افغانستانه. که د امریکا دا نن دا پوځیان وباسي دا د هر ګولاو په ارک سره کښېني نه کښېني دوی د کېم نه سره کښېني دا په مهینو وزیر دغه اوس په سره کښېني نه سره کښېني دا ټوله یو د بل د سره ډکړي دي. مننه استاد صاحب. بس جنبندي کوو بالاخره مولوي صاحب جنبندي په همدې باندې کوو چې د سولې خبر روانې دي، انتخاباتو ته هم ورنږدې کېږو، څنګه یو مطلوب نتیجې ته رسېدلی شو؟ ډېر لنډ راته ووایه. خب د دوستانو د خبرو په تایید باندې ما باید همینطور بگم که اولویت بر انتخابات داده میشه یا بر صلح داده میشه. سری بحث های بسیار طولانی شده، این طرف هم مشایقین یا مشترین صلح ما بی حد هست، چرا که همه ملت بعد از سالها انتظار و بعد از جنگ ها و مشکلات های خانوادگی اینا در آستانه ای هستن که امریکا علی آماده شده صلح در افغانستان بیاره، و این طرف هم از نگاه مسائل سیاسی انتخابات هم یک ویژه قوی داره که افغانستان یک کشور جمهوری هست، در کشور جمهوری دموکراسی باید انتخابات باشه، یک اصل گفته میشه برای یکی اینمین جمهوریت و انتخابات مشروعیت میده حکومت رو و تشکیل حکومت رو. حال اگر فرض بایی باشه که صلح ما انتخابات رو از بین ببره، پس نتیجه چی میشه؟ به این معنا که اون صلح هم به نفع تعداد کسایی هستند که در افغانستان امید دموکراسی را نمیخواه، انتخابات را نمیخواه، حکومت ولسواکی را نمیخواه، نه حکومت مردمی را نمیخواه. و اگر بگم که انتخابات باشه صلح نباشه، به این معنا که در افغانستان باید جنگ ادامه داشته باشه. په یو جمله کې جواب کده شرکه مولوی صاحب، دغه صلح د بهیر له ابهاماتو څنګه رايستل کیږي؟ اوس ټول په ابهاماتو باندې باس سره می گپ میم. پیشتر هم گفتم وقتی صلحی که بعد از کشمکش ها و چند سال جنگ متمادی در افغانستان بیه، اون صلح بین مردم چی فتوا میده که به نفع کی باید باشه؟ اگر به نفع مردم افغانستان باشد، تا این هفت نشست را باید سرینخ بر ملت افغانستان، حداقل دولت هم قانع می بود و ملت هم میفهمید کی صلح در افغانستان به کدام پوزیشن میه، و تا این حال ده که در این ابهام روان بوده بفهمین که این صلح به مراتب از جنگ کرده مزیرتر و شاید جنجال آورتر برای افغانستان. من نه دکتر صاحب تاسو د بحث د نتیجې پتو کرته و تاسو سره نظر لرئ چې دغه موجوده وضعیت نه داوز دغه ابهام حالات نه خلق بل اخره پوشي چې صلح را روانه ده وکنه ډیرلند وکن صلح اصلا دی افغانانو پلاس کنه ده کوم وخت چې دی افغانانو پلاس کې شی بیا مسله حقیقي خو زه چې اوسنی د انتخاباتو مخالف یم زه وینم د حرکتونه چې اوس روان دي سل په سلو کې دې مطمئن یم چې د تیرو انتخاباتو نه به ډېر غټ بحران وي ځکه که شفاف انتخابات هم وشي د بحران به تاسو وینئ او دغه ډله ټافله به راپورته کیږي او بل په مقابل کې د کوڅې بې ټولو سره نیولې دي زه ویره د دې نه لرم او دویم ما چې د پرون مخکې مې هم اورېدلی دي پرون مې چې اورېدلی جرمني وایي چې انتخابات سل په سلو کې اول انتخابات وشي بیا سوله وشي امریکا وایي چې نه اول باید سوله وشي بیا به انتخابات وشي دا هېوادونه هم خپل منځ کې ندي سره جوړ ده پرون چې ګزارش یې راکوه موږ نمایندګان یې هلته وو جرمني وغوښته چې باید تاسو کمپاین وکوئ چې اول انتخابات وشي بیا سوله وشي په نړیواله کچه مې وایي اجماع موجوده نه ده نه ده بیخي بیخي نه ده موجوده خو زه یوازنی دا غواړم چې سیاسون او ارک بیسره کینی
او نمیدگان او خپل منس کې اعتماد رامنځته کی خپل منس کې پیو بل باور باید ولري د خپل ګټو نه به تیر شي شخصي ګټو نه او یو متحد ووسی هیڅوک هغه مایوب هم چې وایي چې زه خپل نمیدا لګم زنانه هم چې وایي چې زه خپل نمیدا اینه پیو بل چې څوک یو څوک نمیدا و ته کې ټول باید باور ولري او اساس تاسو د هلارې پتو ګراتو ډیر لږ افغانستان کې په ډیر بد حالات کې مجوس مش په یو دای حالات کې شمال یا پان ته بزو یا به چیش کې جو د افغانستان د خلکو هدا هغه سیاسونه چې افغانستان نه سودا کوي دا غونه میله ده چې دغه وخت کې باید راپورته سي باید موږ د امریکا نه هم پښتنه وکړو د افغانستان د حکومت نه هم پښتنه وکړو د نړیوالې ټولنې نه هم پښتنه وکړو موږ متوجه ده دې وخت اوسېږ ما در ته ویل چې خدای نه خواسته بیا هغه وخت چې راځي د بنسیوام سوله راځي بیا موږ پښتنه نه شو کولی نو ساده چاره ده موږ باید راویښو هغه ډلې چې دي چې واقعا د افغانستان لپاره کار کوي دا باید لاسونه سره ورکړو د دې خاورې دپاره چې دا خاوره بیا په وینو رنګ نه کړو په دې کابل او په غټو ښارونو کې بیا د وینې بیالې ونه بهیږي بیا هغه پر قوم پریز باندې جنګونه شروع نه کړو نو باید را پیدار اوسو زما په خواهش ده دا عذاب سره نه عذاب د وطن خراب کړی ده دغه عذاب د وطن پرولل ده دا عذاب د څلوېښت کال جنګ پر موږ مسلط کړی ده د اکثریت عذاب د دغه سیاسيونو سره هاو د افغانستان د خلکو نه مدایله ډیره مننه کور مدان چراله په موضوع سره بحث وکړه ګرانو دغه تاسو ډیره مننه چې تر دې د موضوع ملتیا کوله تربیا مو الله مالشه.